السلام عليكم. برگرو دا گورا خبری وروانی دی دا چکر ببارکی او مشوری کی گی او ابل پی دمون پادشیو باران من راغلی او نودی پی دلمی مختی دی خیرگی دوا کوئی چی لکه دا باران منشی او اگا ویلاک چی دا بیخی پنیمه که پادشیو نو دا واس مشوری وروانی دی دا اشتیا خان دی اشتیا خان سنگ چلی دی پی دلائی را که باران باران نگی چا بکو یارا मुझे बस जिप नाश्ता करा वापस रहा हूँ और हम फ़रेन वाली मर्ची की निकले की वो नींबू नींबू ग्रांड है वही अकबर पे क्या फ़रेन अकबर दाल डियर कार दे देश में चिड़िया का ना अरे मुस्तफा दर्शन दे टमाटर में 500 रुपए किलो रे अवश्य टमाटर दे दे की वो किला अयोध्या What are you doing? I'm not going to be here. I'm not going to be here. Hello, alaikum. مونگا روتو دی سار سار دی اوزو انشاد دا چکرلا دشتی لیلا تا دا گاڑی روان دیو دا سار سار دی او زمونگا چی کم دینو قاری سیب روتی دی قاری سیب او نور سکلا ندی را غلی قاری سیب نه ما بلا جونه دیگه سلام سلام خیلی خیلی الان ندرا و تیارا دو تا بچه رو قاری یارا دو تیم پایبان دشاری بوده خوره و ما چی شل نه دشاری شو که ما از خلق پرواته دل با گور گناسی اون نه ول دی پشودان نست داره نه آری سب جی دو وقت را دختر لب اخبار نشتی اخباری بیار دیری کی نوش کینو چی اگه تو کینو چی اگورا شو انشالله بیا با نوری خبری کاو آنو داوس مون روان شو دا سالینا او دا مرگیر روان دی او نور برا روان لار تاستا خواهیو او خدای دی خیر را پیخ کهی موسم ما دا بیت سنگ داوان دیگه خیال دا با خزنگی لگه سلام علیکم او یو آقا دی او بدو بدی دا آقا بدو بدی آره دی او دا زمونگا دیرور تایب سن مستر تایب سن بگوایا داوس مونگا شمشیر خان تو ولادیو زمینی و مرگره ده و غلا دغال ده مون تو ولادی ولان گر خان وس دا بس دین روان کی شروع کی شروع که دو ولاد دا کاری سب شمشیر خان طیب خان شیر خان خالد بس زی سپر دوا وای او زی خا یا مون باغداری تا ورسی دنوال تا مرسیلون تا برفول وشتو وز دا کالام رود ده کالام رود خوب گیزه پزه خراب بوده خو منگا ودیسی پا دغور روانو چی یو کس پا منو انوانو بشا تا و دا قطار دما دا وفی دنم دا دی وجه بانی زمون دیسپلین برابر بود نتا سولیده شای دا رود دا نمونه هر لی که امرو با پا کیونه نیسی کالام رود دیسی جو لیزه پزه او ری بیا بگید مرگرویی چه تاسو ماین لارشه و مم بدیسی درشو او لکه یو یو با کامری تن ترکیه بیا بدیسی تفکیه کنن ما از راشه ما او کنن چکری کنن یو یو بخپل دخواهی ما از راشه دا گوره یه هم بیا مون رسیدو کالام بازار تا البته مون ناشتا ماشتا وکړه ځکه چې مونږ سهار مانځنه بعد راوتلو نو چاته ناشتا ماشتا نه وکړې په کور کې نو کلي کې ناشتا ماشتا وکړه پروګریتا ستا ښکاری خو لکه مونږ بره وخوړه په ایمان لکه مونږ وخوړه انډی انډی نه ده چوله ده خو انڈی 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 گو خوڑا خوڑا نا تو میرا خوڑا ناشتین آباد چی برو رو خوطو دا اس دا کالام دی بازام چی برو خوی جی بیا دا دلاری دی یو برا محورن سر تطلع یو اخوا دی کمرات او دا قصرون تطلع شای باغ دا رو پدی رو بزی دا بیت سلاس رو بی پدی باندی دا شدی تا تلی دشتی لیلا کمرات او شای باغ دی سر
یا په اخو باندې دا روډ شروع شي ډېر خپله روډ دی وي هم ډېر خپله روډ خراب دی خو لکه دا وي وي ډېر خپله اوبه دي او خپله روډ دی لکه اوبه اوسه په خوا کې د سیند بهیږي او ښه نو بیا چې د غرونو سټ خبره شروع شي که نه نو بیا دا روډونه دي دا شروع نه دي دا دي د دې غرو لپاره زمونږ دا نه دي تا خو چېرته رانولی ښه دلی دا دی یو دا دی ګورئ کنډیشن ته ګورئ ښه دا ګوره دې ګیلاس ته ګوره او دې ته ګورم ور پسې خورای اره او دا نمونه دا کیسې دا ګوره بریک نو بریک بریک از چې شو هغه پیپی پیپی مات کړلې ګوره فانو چې بیا مونږ ورسېدو دشتې لا ته بس یو لس منټ لار پاتې ونو ولته بروت کې چړې راغله دا تاسو وینئ کوم روغه چړې نو بیا مرګر وې چې دا موسیقي دې بدیګه قشانه راو مې دا ورسګوره دا خلاص وکړو دا چاتو او اړو شپږ مو سیګری دی دا بس په دې ویچ د کخا مخاز ځو نه یم درته مې نه ترې چې موږ دې د کخا مخاز ځو خپره مهنت نه بعد موږ مو سیګری دی خور واړو اوس به دې رو خېجو او بس لګا لار دی ولس منتا او بجو اس ان شاء الله ورسو چالا دلہ آیو تے غم زپل ہے رے غم زپل ہی تے ٹکٹ لگا